بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دا ڈیلی چار صدمو خوگو کتن کو اور دن کو منگ سر ملاقات پروگرام کے نن مل مدے دا چار صدی یو سیاسی سماجی سیاسی شخصیت یو محقق و مفکر کالم نگار روزنامہ چار صد نیوز جناب محمد ارشد خان دوی دا پڑنگ اسی دن کی دی نن منگ دویل و مرکیل راغلیو بی سر بنن پا منگ پا مختلف موضوعات بانے خبر اتر کو نو منگ جی ارشد خان تاپ ملاقات پروگرام کے خوش آمدید وایو استاسو ډیر ډیر مننه چې تاسو مونږ له خپل قیمتي وخت نه وخت راکو. نو مونږ به جی شروع کوو چې اول خو جی تاسو مونږ سره لګو خپل تعارف په مختصر الفاظو کې کوو، هغه پس بیا سیاسي او سماجی خدمات تاسو ادبی اخلاق. بسم الله الرحمن الرحیم. ما دلته په یو لسم کې مې روډ کالج کې داخله واغستا، هغه کې زما یو تر زیو او خممو منگ بایودے پہ خور کیوں آگا جگڑا اکڑا گورنمنٹ کالج کے آگے کہ رد مزوشو یہ عمرے پہ کیوں شو مشران نہ فیصلہ اکڑا چھتا بل جائے داغا والا داخلہ والا تھا تو دوڑا بایودے نا نما پا پنڈے کے پا گورنمنٹ کالج کی داخلہ واغشتا نو داغ جانا میں دو لسم موقع داغ جانا میں سور لسم موقع سور لسم نا پس ٹول مر گرو داغ زہرا تبھی چھ پنجاب یونیورسٹی لاہور کے نہ میں فلسفہ کے فہم ہے کہ داخلہ واغشتہ نو منگ عجیب شانتے دے ہو نہ فلسفے ڈپارٹمنٹ ہو دا سائیکالوجی ڈپارٹمنٹ ڈر یو بل تما خامخ پمس کی ہو برنڈا وا برنڈا کے با ٹیبل ٹینس میز پروت ہو نہ روزگار پی رٹ کے بٹول بتماش تو پل نمبر تب اشارو دا ہے کہ زمان فلسفہ کے جنا کہہ دے رہے جاتے ہوئے اور پر سائیکالوجی کے ہڑے رہے جاتے ہوئے ناغیب ہم ناستے ہوئے ناغیب ہم پل نمبر تب اشارے ہوئے نما ہے اترو مشرو اگر بے ما پس رہ لے گا تو خدا دونی مقالو تقریبا نو ہم اچھ پلان میں مرشو نا اتر زمان گا مشرو اگر بے ما پس رہ لے گا تو زمان وادم آدھا پروگرام برابر کرو ما تو دل او د نو کوم چې مې وکم نو بیا باغې نه پس واده کوم نو هغه بدرې د لړا چې کله براغ نو ما سره به یو قابل فاجی نه کې نه استوي دا غړ کدا سوچ راغله چې دته تدل تا واده ما دونه کې کنه نو بدرې هم زلبانه چراغ نو ما ته وی چې مور دنا جوړه را او بس هم دستی راځه چې سره روان شو منو دلته واده ما د پروګرام برابر کړو یو دوه ورځې پس ته واده دی دا کډو نه چاله ورکه ورکه نا پکې ګیر شوم نو بس بیا دلته واده نه پس پاتې شوم ما زه بیا به چېرته پرایویټ ته کې ما امتحان ورکم دلته رالم نو چې دلته رالم هغه روڼو مې بارو یو مشر ورور مې پایلټ وو په پی آی اے کې نو هغه به مر وخت په بارو بل رور میں آگے وقت کے بیرسٹر ہے لتر ابار تھا ندا زیم اجرم خالی وا اجرا کے دم شرح آغذ ماتا ملوشو آگے کے دو اجرے خلق اور دکنی خلق بٹول رہا تل جر گئے مرا کو کے ہم روان دکھولم او وہ پنجاب یونیورسٹی کے او پنڈے کے او پلاور کے چکل ہو منو آگا تب ٹول آگا آزاد خیال مرگر اس طرح سوشلسٹ ٹائپ مرگر اس طرح میں گپ شپ ہو ناغی را تو میں چلتا خوشتا پکلی کہ دو کارخانے دی پکارے جی دے خلق سر تعلق معلق جوڑ کے چدام لگا خپل لگا سبق یو شکل کرے بحالی ہو تجربہ بنم کی نو دلتا شگر میں لم آگے وقت چلے دا خب درس کے چلے دا پیپر میں لم نو یو رضب شگر میں تتا ما یو رضب پیپر میں تتا داغی مزدورانو سرم گپ شو داغی مزدورانو کے سو شاعرانو ادیبانو اغي سره مې خپل هغه غب شپ برابر شو زه که په خپلم خو تعلیم والا مغه مو شوق مې نو داغه یو مرګره او محبوب بچا هغه زر مردان مو د ماده ته ځای نشته ما را ده با سره یو جرکه مغه نن دل تر دې یو جونګړه جوړه چې مې پکې خرصو منو دا به پرمل کې کارم کوم
اگر میں جنگل جوڑ رکھ رہا کہ بٹور شاعران را ہونے دل دا دے دے ادبی خلق بٹور را دیکھ رہا ہونے دل نو آگے کہ ما آگے روزو کہ منا ٹور شاعران پک پر را گوڑ شو مرتضی خان شہین او قمر آگے نمی شرے اعلان دے اشنگر پختو ادبی ٹولا نا جوڑا شوا دے پکی عوام ممبر ہوں او لکا ما پک خپل خغ هغه کردار دا غیده یو ده کولو دا غیده سر منڈ تورو والو خا رغم کو هغه وقت لري دلته په اجره کې ما جرګه مرکه ما تا والا شو د خلکو روغه کو دښمنه ختمو په دغه والا باندې په پرمل او شوګر مل کې امدا سے حد پورے گپ شپ جوړ شو په پرمل کې شیرین خان سره مرګتیا کول هغه تنګیو او شیرین خان بار دل دا خلکو صدر پہ حیثیت مان رہا تھا دل تپ شوگر مل کے میں ڈومبے سرداراز سر دکنی میں سرداراز سر میں گپ شپ ہوا ہو تو گل رحمان مخالف ہو گل رحمان نے بیا دا دغا کولا چدا نوابان عمر کرے رہے یہ تو نوابان عمر گی تیا کہ نبیا میں گل رحمان دی سر میں گپ شپ جوڑ چو گل رحمان بیا ہر دل دا شوگر مل الیکشن گٹھا دغه شان په دغه سیس کې زما ښه مکمل کردار او د کلي په هغه روغو مسلو کې او د تحصیل تاڼې خلکو سره منډ تړې وال تحصیل تاڼه کې په هغې باندې خلکو مو پېژندم او ما هم خلک وپېژندل نو د دغه نه سړي ټوله دغه را کړي ښکاري او جوړېږي بل د خلک عموماً خپلو ډیګرو خبرې کوي زما خپله دا پخوانه دا دغه د خیال دی تر اوسه پورې په دغه کلکم چې کوم سړی د اجرې ډګري اخیستي که نه هغه د ټولو نه غټه ډګري ده او ما ته اوس هم دا د ټولو نه غټه ډګري ښکاري په حجره کې به چې کوم حالات وو هغه وخت کې تاسو ته مې وایي ته ټلویزیون نو او دا موبایل ټلیفون میلفون دا سیستم هم بلکې دا عام ټلیفون هم ډېر کم وډېر محدود و نو ټول خلک به حجره کې به ہر اجرا کے بدا سے سڑے دو چاہے باغ اگدے اگدے کسے کھولے آگے تو با خلق ناستو آگے کسو تو باغ لس لسو شل شل والے بھائی ہو کسا کھولا بل اگر متل او نگا بدا سے مشران کھولے چیز آگے نا یو سبق ہو منتا یو سبق حاصل شو آگا سبق چھے او سب ہو رہے دا پختانوں پر دے کے کم دے کی اجری دی یو خواہ آگے سر جماعت کھواتے ہی دا دگا کرو دا میں بیا رستو تاریخی دغه مند د خپل پښتنو کته نو د ګاندی کتابونه مې جرمنی کې کتل نو هغه کې مې خپل ور دې دې تر دې پښتنو په څه تعلق سره نو هغه کې مې یو شعر او کته سو هغه غریزانو سره پټنتیس کې یو خبره کوي نو ادا کوي نو هغه وته ستاره خبره ون مان ون وټ مخکینو خلکو رمالدار او خلکو ټونه وو د غریب شړی وټنو نو دا گاندی کانگریس والا 1933 کے آگے نے مطالبہ اکڑا چھ سنگھ تھا سو برطانیہ کے یار سڑی لے اوٹ ورکڑے دا سی منگم لے او سڑی پسری اوٹ را کے ناگی وہ تو چستا دا او منو او دا نوابے ختم کے پہ ہندوستان کے ناگی وہ تو چھے تا سو لے او کس لے او ترکو خو اندوان 80% اندوان دی اگر ٹول تالو ترکی او مسلمانان هم دی وخت اکثریت په کانګرس کې دي هغه هم تعالی اوټر کوي نو ستاسو به حکومت راشي نو چې حکومت ستاسو راشي نو بیا دا نوابه ختم کوي موږ باندې ولې ختموه خو زموږ یو دوه مطالبې دي دا به منه او نو هغې ورته وایي ستاسو څه مطالبې دي ورته وایي چې یو مطالبه خو دا ده چې تر کومه دم تشدد په ټول هندوستان کې کوي کستا را ټول هندستان موږ پسې را پاتې وو د هندوان نو موږ له دې نه یارېږو دوی موږ نه شي لرې کولی خو دا دم تشدد دا هلته په پښتنو کې شروع کړه نو هغه ورته په پښتنو کې زما ډېره ښه پاټي ده او باچا خانې مشر دی هغه شروع کړې ده دم تشدد باندې کوي هغې ورته وایي چې نه د پښتنو هغه چې دی دا اکټیو دم تشدد دی موږ له داسې پیسو د هندوانو په شان پیسو دم تشدد پکار دا سنگ وہی پختانہ خو پولیس پسے کل ورسی ہوئی
راشی گلیوانو نو ات کلو کی وے توئی شیشا بے من گولے نو دا ایکٹ بدم تشدد من نہیں دوانو پشان چ سرے کھتا کڑی و من ول ڈب ور کو وئی چ پرے بل مخم و نو دا شان دارا لو توئی چ دوما مطالبہ سر وئی دوما مطالبہ دارا چ دغل تا آزاد سکول نہ جوړ شی وئی 1905 نا اسلا ول فاغ نا تنظیم جوړ شی وئی معافی مولانا معافی صاحب ددیر پٹول صوبہ کے دغا جوڑ کر آزاد اسکولوں جوڑ کر دغا آزاد اسکولوں ختم کیا تو اسکولوں والے ختم کروں تو تکلیف دے وہ تو پختنوں کے ختم کیا پختنوں نے ریگو پہ سیاست ہم پی گی اور ٹوپک پہ چلم پی گی او ہندوستان کې چې سونا د مسلمانانو پدې شوی دی راغلی دی نو دا پښتانه وسر راغلی دی دا غي په ذریعہ باندې په هندوستان کې حکومت جوړ کړي نو موږ غواړو چې دغه تا دغه آزاد کلونه ختم شي وای ولی هغه ته ولی ختم شي وای دوی په مورنۍ ژبه کې خلکو ته سبق خای نه هغه ته دا خوده راخه خبره په مورنۍ ژبه کې خای نو خبر پی پیش وہی نا دوی تا مذہب ہم پا مورا جانا جبا کے خی او تاریخ ہم تا پا مورا نا جبا کے خی نو بی پا تاریخ چی کلو گوری دا غماشوم او پا دے پیشی چی پختانا خوشا تا غلامان ندی پاتے شوی او اس تا انگریزان و غلامان دی نو دے ماما پس ٹوپا کرا دی چی سبا للوی شی دے ماما پس ٹوپا کرا دی او کدے خپل مذہب قرآن شریف پا پختو کے ہوئی نو بیا به دی پدی پیشی چی منگا عیسیانی و دا مسلمانان دی نو بیا هم دی جهاد پا نو مانه ما پس توپک را دی نو دتا پا دی مورنه جبا که سبا خول غلط را دا مورنه جبا تی کٹ که چی پا اردو که و پا انگریزه که را سکولون جوڑ شی و دی پا دی که را کئی نو شل کالا که دی پا اردو بانه نپیگی و نو پا انگریزه بانه شل کالا دیس کالا پس نو دا دا چی زوان چی نو دا وقت کم از کم دا بیا پا دغی کی او بیا سنا سنا و قریب هم ورکو نو کرا رو دمم انختی نو دا غواج اوا چه دا تروس پوری زمنگا سکولو نما شما نو تا خلق پوردو کیا پا انگریزا که سبق خی پا پختو که سو پا مورنای جبا که سبق نخی که پا مورنای جبا که دا یو انٹرنیشنل اداره دا آغی ما نوست نو میر شو خو پا یو شل روز مخی می پا اخبار که ویلیو دا یو ان یو اداره دا آغی طول دنیا را پارا تعلیمی سیستم ناغی کوئی چھے دا پاکستان دا تعلیم شرع دے رکم دا او چھے رکم صرف پا لستو بانی پی گی نو آغا دے را آغا با سکم 500 دے وی او چھے پاگے بانی پی گیم یواز لستل خو ندی پاگے بانی پی گیم نو دار 15% اونم کم دا نو مطلب دا چھے دا پا لستو او پا پیدو باندے دوارا بیداوی 15% آئی دا زکه چې په ټول پاکستان کې په مورنۍ ژبه کې تعلیم نشته په ټول پاکستان کې دا یوازې موږ ګیله نه کوو لکه زموږ په مغه کې دا په پنجاب کې په اردو کې او په انګریزي کې دا په سند کې په اردو او په انګریزي کې په بلوچستان کې په اردو او په انګریزي کې دا شان دا یو سړی په خپل تاریخ باندې پېنشي او نه په مذهب باندې پېنشي او چې څوک پېږي لکه زموږ عمر ته ورسي پیتو کال تو رسی یا ریٹائر چین والا پی پیش ناغا دا کار نہیں آس را کار نہیں پاتی شوئے نو پا دغا وجہ دغم دیر ضروری چھے سڑے دے پا مورانا ہے جبا کہ تعلیم ٹول لگا کی کم از کم نا آس سا سون لگا کی کدا پا ٹول پاکستان کی پا مورانا ہے جبا کی شو نو ما شم با پیڑے ذر پی جس را زمان پل تاریخ سرے زمان نو دغا شان نا پدې زمما خپل شوق نو کني ز نېشنل پارټي د زلې صدر پاتې شوی ما دغه مو ده او ولی خان جمدې او خپل ما ته ما ته دلته خلکو صبح سملې را پاره چې الیکشن بکل کېدنو در خاصونه مر خاصونه نو مال هم خلک را لته ته موږ هم راستو کچې موږ لسی ټراکي بل به چې مال لسی ټراکي نو ولی خان ما ته خپل ولې نه کوي پاکستان غلط خلق
پیسے ہم دس رشتا اور تعلیم دے مٹا تو بولے دے تو لگا تھا کہ درخواست کر کے نما ہوتا ہے درخواست کر کے ماں تو داخلہ غلط کاری جس خدا خبر چیز ہم لے تو لا چینو غلط چی دل تر کو ٹکی خوش ہم لے تو لا چینو نہ غلط چی بہرحال آخ میں وہ نہ کہا گئے وقت کے بیا دے 2002 کے 2002 نمک کے دماغ خیال ہے شم خان بدلتا تک رہتا وہ ہر دل اگلے بٹو لوٹ وٹ کو 2002 نمک کے اگلے میں سے کھڑے سو کے اگلے ماں پہ تو یہ کری تاثیر تانا ہوں گا توڑ کھانا اگلے میں سے بارس کے توک سڑے رہے گا وہ نہ مانے لہا خبر ہے وہ نہ مانے لہا اب آ سڑے رو لے گا امدہ سے نمائی چی دے دلہ دے خلاف الیکشن قوم چی دے کم از کم ہونے گٹھی 2002 کے میں الیکشن ہو کہا تھا بد قسمت ہے میں ہو گا تھا 2002 کے دا آفتاب خان دا پارٹی نا پیپل پارٹی واغ وقت دا ناگے نا میں الیکشن ہو کہا نا ماہ مخ کی آزاد کو بیا خل کو رہا تو ہے آزاد سے شیئر نہیں آزاد آرہا پارٹی چی دا آفتاب خان دے دیر عزیز ہم دا سر ملوشن واغ سر ملوشن ماہ میں ہو گا تھا نو دغه شانتا د خدماتو خبره وکړه ما د توې ټولو مرنه ما د اشتغل پښتو ادبي ټولنه والے شاعران ادیبان غي سره مې مخ من د تړه خمر گیتیا به وته او پیپر مې لو شو ګور مې لم دلته ډېر مشهور دغه د دې ټولو مزدورانو سره مې غم شپ وغیم ډېر خپې جندم بیا را ته پکې کېم د مشره دغه په ګډه کې ناشتم نو روغه به مې هم ډېر کړي په زرګونو مې کړي او خر کو بار پانی چم زما خبر من دا تحصیل تاڑا میں کوڑ چے چا دا او سب پورے لا لگے او کو سنا سفل وقت مطابق کو او بیا سملے تا چلا نہ ما نو تو رات وچ دا سبے سر پار دا قانون جوڑو لو رگا دا نو ما تا پکے اگے سیکرٹری نہ میں تا پوش کو یو دا دے دا منگا دے چار سدے چا ممبر تے تدل تا قانون جو کڑے ما تو زخه دو دغه نه تنگه ما وکه چې خلکو له منډه تړه وام ما ته دام پته ولګی چې خلکو څه ضرورت دی نو په هغه وخت پورې 2002 یا 3 پورې دلته چې بمړې و شو له ما جګر ما خام نو هغه پوسټ ماتم به د شپې نه کو وی دا بسار د انور په غاڼه کې کیږي دغه انګریزانو قانون 1895 کې کڅه کې دا قانون روخ شو چې دا نور پرانا کې رپورٹ پاتم کوي نو ما ته ما نن په ټوله دنیا دا د زړه او د مازغو د سر اپریشن بدغه رڼا کې کوي د ټوب پر رڼا کې کوي نو پوسټ ماتم دی والے پرانا کوي ځکه چې تل مړی وشي مړی په دغه کې پروت یې مړ د خانه کې پروت یې او خلک ورته جاړي هغه ته او د ساره پورې ساري چې ساره غي پوسټ ماتم وکړي نو بیا مړی ورکوي نو دغه اخیر سره ټول متفقه و منه ټول دغه ته چې دا خو ډېره خبره بلور وې چې ما هم داخل کړو دا چې دغه زمانم دم پکې شامل شي هغه ور ټول نمونه لري پکې شامل شي ما ته په دې مې څه اعتراض نشته و ما ته تکلیف دی دا رمړې ما په تر راځي چې دا باندې په ډاکټر باندې زر پوسټ ماټم وکړي چې موږ رمړې راکړي نو هغه ممنه یو مې بل قانون جوړ کړو هغه وخت کې دا ټول زما خو عمر هغه وخت کې مخه کافي و دا پینشنیان لاړل مونږ ته ډېر تکلیف دی ریډي ای خان نه د بنو نه د سوات نه پینشن والا صرف پینشن والا په پیښور کې ورکوي نو دا ر خپل خپلې زدې ته شي نو یو مې دغه وویل هغه هم را سره ټولو متفقه ومنل شي او دا په خپل زله کې په کار دی پینشن خو څه تنخواه کمه شي او څه غریب څوک د ډی ای خان نه او څوک د سوات نه او د بنو نه روانې پیښور ته شپه دوه پکې وکړي نو زیاتی پیسې هم لګي تاوان هم وشي نو هغه هم را سره ټولو متفقه و نو دغه ما وایي چې دلته راتلل خو قانون جوړولی دي نو دغه دوه قانونونه مې په کغه دوه درې مې نور هم ورکړي وو خو د هغې موقع مې له ونه شو هغه سکرټریانو مې کټرانو را نه وستل او ما ته وایي چې دا ډېر خطرناک دي دا څوک هم نه مني نو ما یې که مني او که مني زما په نوم پورې په کار کې راشي نو دغه هغه د خدماتو خبرونه خو دا خپله شکل کې زما دغه دی چې نن سبا په چارسده کې
تاوی چار صدق دا صدق وجه نخراب دا چار صدق که خویه دا تاریخی خبر آید چه چار صدق دا انگلیزان و طول نزیاد سزا ورکونا دا اگه سزا داوه چه دلتا عرضه که خانه و نوابه جوری زما خیلی طول و چوبکی دوی ادری دی یو دا مرزان نوابان دی یو دا خاتکان دی بنو والا دا چې ما ته نور څه نه کاری چې نواب بیا په چا صدق کې اته کسان دوی جوړول ځکه چې ویدا راتو کلو خار دی اشنغر نو په اشنغر کې اته جوړې کړې دي او یو یې په دوابه کې هم جوړه کړې ده مټې هغه خانانو جبار خان وکتلونو هغې ته یې هم ورکړې ده نو دا د هغې سزا وه لکه په ټوله صوبه کې دوه یا درې دي او په اشنغر کې اته دي نو اتم سړی جوړېدله هغې وی چې دا چې چا له ځمکه ورکوو چې هغه درې نسله پښتون دي لکه چې د پښتنو د مشرانو نه تپوس وکړو هغې وی زمونږ ځمکې ټولې په قومونو تقسیم او شاندات دي زمونږ نه درور تربور ځمکه څنګه راکې مونږ خو دلته په پوله باندې د یو فوټ فرق یو په هغې باندې شل شل کاله دښمنی کوو مړي پکې کېږي نو چې ته به مونږ دا ټول تربورانو نه ځمکه راکې دا به خورو څنګه اول خود خپل ځانو پیژنې خپل تاریخ ته وای چې خپل ځانو پیژنې بل چې دا پیژنې دا مازو کراچی چې من غلامان دا انګریزانو اوس په اوره غلامان دي ځکه چې راغي خپل کم وفادار غلامان دي هغه ته خپل ایسا دغه وبخت اقتدار ورک نو موږ د هغې د وفادارو غلامانو غلامان یو او چې دې ته په آرام کینی او داسې یو سوچ دې ټولې صوبې له دې ټولې ملک له ورکې چې د دې غلامۍ نه ځان خلاص کړو د دې غلامۍ نه مو الله ځان خلاص کړو چې کله په خپله ومنو چې هو موږ غلامان یو او بیا شریک شو چې د دې غلامۍ نه به ځان څنګه خلاص کړو نو هر څه طریقه چې موله جوړه کړه چې دا خلک ټول شریک شي اول خو په دې پوهېږي چې هغه موږ غلامان یو موږ ومنو نو لومبی د ذهني دا ومني او دا هغې یو ډېر انګرېز مشهور انګرېز و لارډ مکالی هغه ویلی و چې د خلکو نه خپل ټول تهذیب کسټم روایات دا ته ټول واخلی چې دې د ده نه مذهب ورته سپک کړي خپل د خوراک طریقې ورته سپک کړي د جامو اغوستو طریقې ورته سپک کړي او خپلې پدرنې کړي چې زموږ د انګریزانو څومره ښه نظام دی او ګوره پتلونه اوټۍ او داسې دی که سړی ډېر ښکلی ښکاري او ښه ښکاري په چوري کانټه باندې خوراک داسې خپل مذهبونه ورته سپک کړي چې دا هندو یو که مسلمان یې مذهب هم ورته سپک کړي نو دی به زموږ ذهني غلام شي که موږ به یا په دغه ځای کې نه یو که نه دی به ټول عمر ذهني غلام وي زموږ ټول افسران فوجي افسران بیوروکراټس دا ټول ذهني غلامان دي او موږ د هغې غلامانو غلامان یو نو دغه ذهني غلامي ډېره ګران کار دی دا ذهني غلامي لرې کول هغه سمه غلامي خو به سړی ځان نه لرې کړي که نه چې ځان ستا غلام شي نو دا به څنګه لرې کړي نو خدای دې دوی ته څه دغه وکړي هدایت وکړي چې د دې نه دا ذهني غلامي وځي او په خپله د دې د سړي شي لکه پاکستان په حق کې خبره کوي نو پاکستان به هله ترقي کوي چې د دې ذهني غلامانو نه خلاص شو او اجرې چې کوم ځای وي کوشش وکړي هغې حجرو ته یو اخبار په خپله ورکوي یو څو ورځې ورته هسې ورکوي هغه ویلي چې دا زما په نوم ورکوي خیر د هغې پیسې به زه ورکوم خو چې کوم ځای کې حجرې وي نو دا په کلو کې حجرې وي په کلو کې حجرې له یو اخبار هسې ورکوي هغه زما په نوم دغه کوي پیښې د هغې دغه به ځم نو چې د کلي خلک هم ګوري د حجرې دا خلک هم ګوري نو کېدای شي داسې نومه دا خبرې ورته ور ورسېږي د چار صدې خبرونه خو به کم از کم ورسېږي نو ډېر ښه اخبار ده دا وجی محمد ارشد خان پلانګو چې دا غوی دا سوچ او دا غوی د قیمتي خبرو دا غوی د قیمتي ارونه اتات مرسپی شو یقینا چې مونږ هم تیر ډیر سز دکړل مونږ هم د دې میدان طالب علمان یو نو مونږ د دوی ډیر زیاته شکریا دا کو چې دوی نن مونږ سره په مختلفو موضوعاتو باندې ډیر زیاته قیمتي خبرې وکړې او دا زموږ د پرډه د خوشاله خبره چې په روزنامه چار د نیوز کې روزانه دا
د دوی چې کالم شای کیږي خلک یې په ډېر شوق سره ګوري، او د دوی یو تاریخي سوچ چې انقلابي سوچ یې دی. الله پاک دوی چې را دوی را کوم خواهش اظهار وکړو، دا کوم دغه وکړو چې دا په عملي طور باندې راشي. نو موږ جی د ارشد خان ډېره زیاته شکریا ادا کوو. ان شاء الله بیا به ملاقات کیږي. دا چې کوم دی ساز خپل پلیټ فارم دی، نو په دې خبرو باندې زه خپل کیمرامین شکیل احمد سره ستاسو نه اجازت غواړم. د لوی الله په امان.